أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صاد والقرآن ذي الذكر بل الذين كفروا في عزة وشقاق كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا تحين مناص وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق أأنزل عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب أم لهم ملك السماوات والأرض وما بينهما فليرتقوا في الأسباب جند ما هنالك مهزوم من الأحزاب كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة أولئك الأحزاب إن كل إلا كذب الرسل فحق عقاب وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة ما لها من فواق وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق والطير محشورة كل له أواب وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب إذ دخلوا على داود ففزع منهم
قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشتت واهدنا إلى سواء الصراط. صدق الله مولانا العظيم. De dhe surat mutalik, numi e Saddaj, parin dhe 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 shani në zul, që për cërnge kej fjetke, o dhe më shrikune, aga bo gjithë dhe pinzëvisht kasa më shërun, Abu Talib tar gënivi, që da uraga dhe që tu pëzhvën mi zhjua ljarë, یو علیکا سره تیرا کی آغا بیان پرین سوائی دای ترجمه پوتی و پروردگار عالم دا دی سورت پا اول سار کی ساد دا حروف مقطعات تی چه دی دغ سارا دی دنیا دی احکامات لدی عمل لدی عقیده دا تعلق نشتا بلکې دا عقیده او سړی لري چې دا د خدای او د نبی علیه السلام په منځ کې یو خپل رموز یو راز دی میږ د دین سره یې تعلق نشته دی. پروردګار عالم فرمی والقرآن ای موده قسم وي په د قرآن باندې زی ذکری چه دا دی نسیات و دی پوینا ڈک دای دست کتوب دای دست قرآن دای چه یوای و خبر ای دمرا صادقا اشتینیه چه پا خپل عمل کی دی هر زمان خلق کلا هم وینی نور چه قرآن سب یایی اسالیو یکینن زمیر یایی چه دا خووت چلکا چه د مو خبره خدای د وی د دغه د پور نازل شوی دی. په یو خبره کښې داسې یو پټولی لیا یو داسې مبهمولی چې سړي سار نه پرې خلوصېږي. نو خدای پاک دا چې د دغه قرآن د صداقت چې دا پشتیا سره د خدای کلام دی دا قرآن په خپله د دغې ګواه دی لکه سړی چې ویایي چې دا میا سترګ چې روښانه دو سپینه دو د دغې ګواه څه شی دی په خپله دا میا سترګ دو که څوک نه مانی چې میا سترګ روښانه نه دو چې ورته ووایه چې ته دا میا سترګ ته مخ ور وړوه دا خپله د دغې ګواه دو چې زه روښانه یم. دا قرآن که چا خیال دا وي چې دا د خدای کلام نه دی بیا د په دغه قرآن کې په خلوص زړه د مخالفت نه د انکار نه په صفا خلوصه سینه ده په یوه یوه خبره په یوه یوه حکم د قرآن کې غور کو بیا دا ګواهي د زړه وکړو چې یاره دا د انسانونه د خیر د فایدې د آرام د راحت او احکامات دي. پوتې شوه دا چې دا نن د تو په وخت کښې کافر یې نه مانی لرتلینکي وخت کې یې څوک نه مانی ا د دغې رځې نه دی چې د قرآن کریم په خبرې سار نه خلوصېږي صرف وجه دا دو چې هغه په غرور په تکبر کې دي او د تو سره په مخالفت نه مقابله ته وتلي دي. بیا چې یو سړی د چاو مقابله ته وځي او ځون پانه ډېر ها عزتمان ستر سړی یې شعور بولي دا بیا چیرې د خبره ته غوږ نه نسي. دا خدای پاک وایي بل الذین څه معنې د قرآن کې څه داسې یو مبهم ولی یوه داسې کیسه نشته چې د عقل ولویي چې دا نه دوسی دا انکار په دا وجه نه دی بلکې دا خلک چې دا کافر دي نه مني فی عزت دا په یوه ډېر لوی غرور کې دي په دماغ کې لویه هودو
او بیا خالی غرور نه ایتو مقابله تا املا تړلې دو داتا هر وتلې دي لکه مختا مو چې درته ویلې وي ابو جیل غده د نور دغه غونډه ډېر ستا شوډا خو ابو جیل وو چا په یوه موقع ورته ویلې وي چې نه ته څه ویایې چې دا سړی چې د کومه خبره کو دا درویغ ویایي اسې مخې په لاړه ولی وو چې څوک شته نه بیا ورته وویل چې ته هم ور خبر یې چې په ټول ژوند کې چېرې یوه درویغ ځینې خبره کړې ده او چې دا کومه کیسه کو په دا کښې کومې یو داسې کیسه ده چې سړی وویایي چې دا غلطه ده میشته ویایي چې دا بتون نه هغه د ځون نه مچ نه شي یایولی خو په دا کښې خو شک نشته دی معنی یې میش ځکانه چې د میش د دی سره تربرینه وي د وختینه یې د میش دی یې ژپله تېروي مقابله هم دو سره دی په جنګینه کې د دی قوم قبیله بني هاشم په جنګینه کې وی ډېرې پیاوړتو او د قوم په سر کې وی خرڅینه کړل میش په غیلمبر کړل ور سره نه دی دی ژاربونه مخته کړي حجیون ته او دی مفتی انتظامات کړل ماړه به خدمتی نه میش په غیلمبر ور سره کړل نه یې دوی ژاربونه تېره شوي اوس په دی کې د پیغمبرۍ د نبوت ور سړي کیسه وکړه میش نه دا پیره کېږي نه چې دا مقابله وکړي ور سره بله طریقه یې نشته خامخا میش ویي چې درویغ ویایي غلط شغېږي کیسه خدای پاک کو چې دی په یوه غرور په تکبر کې دي او په مقابله ته ویلوړ دي لحاظه ځکه نه مانی دا نه چې دا د قرآن خبرې کې د دی څه شک شبه ده پروردیګار عالم فرمی چې په دا کومه لار روان دي دا لار دا هغو کسي کم اهلکنا چرا حلو کړي دي مو من قبلهم په دی نه مخته من قرنن د زمانې خلق په خپل خپل وختینه کښې چې کله د پیغمبرونه مخالفت وکړه څومره لوی لوی خلق و څومره بدشاهي تکتینه وي بیا هغه چې کله هغه قار پیرو غای بیا یې په غځو کښې سیرې نورې فریادینه ژړل کړل فنادو بیا دی زه وربلل مافۍ غوښتې او بیا یې فریادینه کړل ولاتا او بیا نه و هغه حینه مناس وخت د خلوص ولي په هغه وخت کښې بیا سول زوري توبې نه منځېرېدې او نه اروېدې شوې خدای قانون دا دی کله قهر وشي بیا هغه په هغه وخت کښې نه واپس کېږي فرعون نه و څرنګې چې کله هغه په غر کېدل سیرې وکړې آمنتو باللذی آمنت به بنو اسرائیل په خدای مې ایمان راوړی دی چې ر د بکښې داسې لښکې پورته خوله راوختله چې بني اسرائیل ایمان پرې راوړی دی لیکن بیا دی باندې اور تېر و نور نن دی ته موقع ده چې د دغې خپل تکبر نه راوپس شي دا حق خبره ته حق وویایي چې کله بیا د مقهر پیرو شي بیا فریادینه سیرې نورې وي بیا د خلوصي ځوی نشته وعجبو ان جاءهم دی په تعجب کې دي د دې خبرې چې دی ویایي چې عجیبه خبره ده خدای میشته پیغمبر رلژي رسول رلژي بیا یې په میش په انسانون کې چې میش سره وړیکی ستردای او میش یې ویني څه داسې یو خوبي فرق شای نشته په کښې اچانک اوس دی ویي چې زه یې پیغمبر کړه دا عجیبه خبره ده پیغمبر چې وایي لیده د اسمون نه فرشته ارتلی لیده وحیې لیده پیرای وای لیده د بل وطن یو داسې سړی وای چې ارغلی وای میش ته یې ویلي وای چې زه پیغمبر یې په میش کې وړیکی ستردای او ته یې وینې د پښتنې په انداز باندې چې نعوذ بالله خور نیبوګ دی نه یې پلور شته نه یې مور شته نه یې ورور شته هېڅ شی یې نشته بیا ویي چې زه پیغمبر یم او غونډو د مخه به راته سر لګوی د دغې نه دی تعجب کو وعجبو دی تعجب کو د دې خبرې نه ان جاءهم
شروعي ودايتا منذر منهم يودر وينكاي ذي بدي عملي ذي شرك ذي بدي نتيجي نادر وينكاي ذي كما ناورتا جورش تماني منذرون منا پیغمبر دا چوک جورش منهم پدائي كي خپل دي دي پنا سب كي پدا بوند تعجب كو حالان كي ده تعجب خبر خود وای چې کا انسانون تا فرشته خدای را لژلې وای چې ته رسول یې بیا دا دی تعجب کړای چې نه چې یو داسې مخلوق دی چې نه وژیږي نه تژیږي نه ستړیږي نه خوب نه خواهش دا د میر په ضرورت څرنګې پیژي چې لوږه څرنګېدو تنده څرنګېدو له غوسه له دا څرنګېدو دا میر څرنګې په لار سیخوي دا وکی د تعجب خبره وه لیا دا چې میشته یې پیرایر پیغمبر که نور پیریونو میر چې نه سره ویني نه پله پیژي نه هغه یو طبیعتي نام یو قسم دي دا د میر اصلاح څرنګې کو لیکه د بل وطن نه یو سړی غلی وای چې نه پیژندای دی نه پلور نه مور چې ته څرنګې د عمل دی څه د کړه وړه دي څه چاټي غلی وای چې میشته یې د پیغمبرۍ دعوا کړې وه که بیا یې تعجب کړی چې نه خدایه اوس د داسې یو سړی تروس چې میشته یې هېڅ د دغه د ژوند پته نشته دا د تعجب خبره وه نه دا چې په دی کې ستر چې دی غواړ څلویښت کوله د ده د ژوند شپه عریض دا د دی په مخکې تېرلو چې هېڅ داسې یو شی نشته پکښې نور دا د تعجب خبره نه د دی په دغه کښې تعجب کوم بیا کافر مشرکونو وویل چې دا دای داسې معجزې جوتې کړو چې دی ورته وشوې حتی چې میاشت دوی ټکړې کړې وه نبی علیه السلام ورته ورته وویل چې دا جادو دو جادوګر دی او داسې جادو یې دو چې دی نه کله د څه نه څه جوړ کړو کله د څه نه څه جوړ کړو مولانا روم یې چې ابو جهل نبی علیه السلام ته په لوس کې داسې کوڼې ونیولې وي پټې ورته وویل چې که ته پیغمبر وې دا وښایې چې دا څه شی دي ده ورته وویل چې دا وښول څه کوي چې دا په لوس کې څه شی دي چې دا وویي چې زه پیغمبر یې بیا خو منې نبی علیه السلام ورته وویل چې دا تو په لوس کې داسې کوڼکي دي وایي چې ته کولاو کا د دغې کوڼې یا د نبی علیه السلام معجزه په جوت الفاظ د انسانونو غوندې چې غونډه ارویدل چې د شهادت کلمه او د نبی علیه السلام د رسول ولیوله خبره یې وکړه ابوجهل په مځکه وویشتل دا کوڼې چې دا خو داسې جادو دو چې په توس یې بیا وکړه په دغه بنیاد باندې و چې نبی علیه السلام سره څوک میلاو شو دا د ده خبره وې په سړه سینه ورویده د دښمنۍ په انداز باندې نه فورا و اثر پرې کړم لهذا بیا کا زیایو ودې چا کا پلور مور وې ډېر د دغې نه اړول نشو کېدای مېړه ښځه چې کیم یو ایمان روړ که وسینه او د دغ بل پې وکړل ها خوژلاته صداقت هغې نه نشه اړولی په دغ بنیاد باندې دی ویل چې دا جادو دو لیاکوټې دي چې دا خلک داسې په ځون باندې لیوانی کو وقال الكافرون يايدا كافر هذا دغ سړی نبی علی السلام ساحر دا سحرګر دی جادوګر دی کذاب او چې دا کیمه خبره کو په دا کې لوی درویغ زینای دی دمره درویغ زینای ستی په مخ د مځکې میر نه دی لیدلی کذاب معنی ډېر درویغ زینای حالانکه په دا د پیغمبرۍ په خبره نه مخته په ټولو عرب کې دی هغه نبی علیه السلام ډېر شتینی بولم اجعل الالهه ایا دا جوړ کړل د دغې دا مرا ډېرې خدایونې نه دا یې غونډ ختم کړل د مخ د مځکې د اسمونې د هر شي د پوره یې دا جوړ که جوړ یې کړل د دغې ډېرې خدایي په جوی باندې الها واحده یک یو خدای چې دی ویل چې دا ډېر درویغ زینی دی دا او دی ویل
چې لوړ په دغه لمبر مشچرې په بل دین کې لوړ اروېدلې نه دي. د مش پلارینه نیکی نه د هغې هندای نه دمره خدایون جوړ کړي د مقام عظمه کې په درسونه زیوتای خدایون د مختلف شاید جوړ کړي وي. هندوستان کې دا لوی د شرکول زوی دی په تقریبا د خدای مقام ته چې ورګټ کړي دي دا خلق په کروړي نه دی. د کیسه مې مخته درته کړې ده چې د سکر په جیل کښې یو غالبا هغه سیک د هندوستان ژیره یې پرې ایښې وه دغه یې هم وي دغه د هندوونه غوندې د سرویلې چمچیري دا وې د بنا ډک کړی و لوس پښې دا وې سره ووینځله او داس ګرده یې رځو په دغه کښې دا وې مخته کښې ایښی و ورته دا د بنا ډک لوشکی دا ته وې لمانځي نه کړل. اسې کله کله او زه د منجلس د پوره په یو ورځ مې ورته وویل چې ته دا خدای د تو څنګ څوک دی څه شی دي ده وویل چې خدای هم خو لوی ډېر دي څو را په سوي نه یاد کړ. بیا مې ورته وویل چې ته څه کوم انداز بولي ده وویل چې زه خدای یې دی خدای په غږ شه درځون ورګټ کړی وه. بیا مې بل ورې ورته وویل چې بیا چې خدای یې بیا ته څنګه یې نیولی یې چې په جیل کې باندې وې خندل داسې غوښینه سپین کړل وی ویل چې دې پاکستانی پولیس خدا کو وینه چورتی ه چې دا پاکستان پیلس څه دی دا خدای ه نه پرېږدي. نو اسې خبره دا چې په هندوستان کې په لکینه نه په کرورینه شایې نه یې خدایون جوړ کړي دي په دغې لمبر دا د چا د یور نه خدای جوړ دی چا د بې نه د ستوري نه د میاسترګې نه بیا مختلف والیون ښه خلق ښځې پکښې خدایونې دي سړي خدایون دي دا د ده یو حالات دی چې وې وینې امیره خو څه کې اهل کتاب یهودو ها دا ویل چې عزیر علیه السلام د خدای زیای دی څه معنی ه خدای شه یو د هغې نه بوله عیسایونې د عیسی علیه السلام دغه پیرنګیون د امریکې د عالم دا ویایي چې خدایون درې دي. نور دا کیسه دی کړه چې ځکه لوی درویغ زینای دی چې په یک یوه دین په یک یوه مذهب کې دا نشته دی چې خدای یک یو دی او بیا یک یو ذات دا د اسمونی د مځکې د غون انتظامات دا چلولی شي دی دا د بادشاهی غوندې خیال و چې یو بادشاه وي ډېر دی شور وي تکړه دی وي هر څه شی دی وي دا د بادشاهی غون انتظام یو سړی کړی شي خو د هر څه شي د پوره وي خپل خپل مقرر کړی وي دی دا چې لوی خدای یک یو دی لیکن دا خدایي یې ور تقسیم کړي نو ځکه دی دا خبره چې دی ډېر درویغ ځینی دی اجعل الالهة آیا جوړ کړي دي د دغې دمره ډېرې خدایونې نه دا غوان ویایي چې نشته دی دغې په ځوی یې کړی دی اله واحده یک یو الله ان هذا بشکه دا خبره لشیئن عجاب دا خو ډېره لویه د تعجب وله خبره ده. ابو بوطالب په منجلس کې پنځه ویشت څو کسه سردارونه بوجیر دی کیسه پرین مې درته کړې ده چې دی ابوطالب ته وویل چې یوه فیصله وکړه د مش په خدایون باندې دا دای نه اړیکه وي چې دا بېوسه دي هېڅ اختیاري نشته د ده خدای یا د ده دین په دا مش نه ور اړیکه وي دا د خپل چې څه شی کو دی ته دا فکر دا جوړ شوی و چې روزانا او هغه خلک ایمان روواړ اسلام وی روواړ هغه نبی علیه السلام ورته وویل و ترته چې بس ټیک خبره ده زه یکه یوه خبره کوم ورته چې دا یوه ومني یوه کلمه عربو د دی و دی ته سار ږدي او په هر عجم باندې و د دی بدشایي وي دا یوه خبره ده ومني
نبی علی سلام ابو جهل ورته ول چې وانا لاس خو ده ومني ته وشه یې کی ما دو نبی علی سلام ورته ول لا اله الا الله دا وی چې د لا اله مطلب دا دی صرف دا نه چې خدای مقصد دا چې د مو کا سار دی کا مول دی کا اولاد دی کا ژوند تیرا ول دی د دغه اختیار د مو نشته او د دنیا د ژوند تیرولې د ګټلې د خرڅ کولې د هیچا خپل اختیار نشته اختیار او د الله وي چا په کومه طریقه وایي چې دا ته دولت په دا طریقه ګټه ګټایي په دا طریقه یې خرڅ کوه خرڅ کوایي اولاد د تو نه خدای پیدا کړی دی لیکن حکم د تو نه پېچالېږي چې خدای څه وایي چې په دا طریقه په دغلن کې استعمالوه د تو چې کوم خپله باډۍ دو دا د تو خپله نه دو د خدای د رضا مطابق استعمالېږي او په دنیا کې چې څومره فایدې دي د هیچا په وس کې نشته صرف الله په اختیار کې دي چې الله یې د رسوي هیڅوک یې نشي منع کولی او ضرر تکلیفونه دا د هیچا په اختیار کې نه دي د الله تعالی په اختیار کې دي چې الله تعالی یو نقصان نه دی رسوي غونډه دنیا یې نشي د رسولی چې الله تعالی یو نقصان دی رسوي لیا د سار لیا د مور لیا د عزت هیڅوک د نشي بچ کولی لهذا چې دا غونډ پاور غونډ زور غونډ ورکړه روکړه د نقصان نه بچ کول ذات یک یو الله دی په هر خبره کې سړی اخیری د الله لوري ته پاریږي که د غمې د مصیبتې نه وډور شه نه بتون نه والیون نه سارون نه بدشایون هیڅوک نشي کړی خدای لوري ته ورپاریږي چې کله هه بیا یو خیر غوړې خدای لوري دا دو د لا اله الا الله معنا پوته سوالا دی میج وولو روسا چی یو تکلیف پر روسی یا پلون کار ورا سی یا پلون کار ندا لا الا الا اللہ دو لیا یو دی دنیو دی گاچل و نظریا وی بیا نه قرآن پی جانی نه خدای پی جانی نه رسول پی جانی چی پا چه طریقای حاصل آولای شی بیا دا لا الہ الا اللہ دو دال منز کرل دی نو ابو جیل دی پا دا پی دل چه پاو هو ها شاید شا سارا ایچ اختیار نستا صرف دی الله دای او دی الله حکم او په ا طریقه محمد رسول الله چې نبی علی سلام یې یی چې دا جایز دا نه جایز دا کا دا مکا دا خبره چې کله هم دی ورودا په مخ په چک شو پینځویش دی غونډې کومې مشهورون ا خبره خدای کو وانطلق الملأ ذغ مجلسنا ذغ مراكنا چکشوال اغا مشرون منهم ذغ مكي ذ كافري بي ولا وويل اني مشو چه دريم اي دريم اي داد پايسالي اولي كسي ندي واسبرو او خپل مزبيت شه صبر وكي تماني مزبيت چنگ وداري جاي على آلهتكم داد توس پا خدايون دا خدايون دا طريقي دا رواجينا دا قانونينا وچي مزبيت ونسي دا سارای و شيري داي دا دغي خپل مند نام عراوي چه وم نراوي انها زا بشکا د دغ سړي دا خبره چې دا وی کړه له شی اون د خو یوه داس خبره دو یوراد چې په دا کښې د خپل مراد دی سره وی ویل چې وم لیده چې وایي چې دا غونډه رابو بیستي د توس وخوله تا سار یشی کړی وي تسلیم ووي ورته درته تسلیم وشي چې دا قرآن ومانی او په عجم بونده و ده توس بچهی وی دا مطلب دی چه دای غوان عرب و زون تا تسلیم که وی چه ده مو خبره تا سر کشش دی او غرز یه دای چه په عجم بونده و ده مو بچهی وی دا خو بچهی غوری ها نوری کسی نشتا ده ده غی الفاظ نای دا مطلب دی ویست بیا دای سراویل ما سمعنا به هازا ندی اروی دلی میش دا خبره
چې د هیچ چا د هیڅ شي اختیار نشته. نه مول دولت مودای او دا زه په خپله مرضی نشه خرڅ کولای چې موږ په څه شي لګوو. الیا زه مول دولت ستړی استمنه که دا گاچه الیا زه ډاکی اچا او الیا په زور د چانه اوره الیا په درویخ په قسمینه اوره دا اختیار د مو نشته دی. لیا بال باج زمان لینا دمو دی لیکن پدا بندو دمو حکم نچالی جی ده خدای حکم نچالی جی دا کسی کلی ما سمعنا به هازا ندوار ویدلی میش دا خبرا چه هی چا سرا اختیار نشتا یکیو اللہ دای فی الملت الاخرا پدا ترشوی دینینا د میر پلارینا نکینا دا چکی پدا که دا نشتا چه یکیو الله دای دا چه چورا نور مخت دینی نرغلی دی که تورات دای زبور دای انجیل دای تمانی یهود لیا نصارا لیا دا نور مشرکون دا سو مشچر تان دیل دنی این هازا ندو دا خبرا الا اختلاق مگر دی جون نای جوڑا کری دو یو خبره دا سوی چې د بل چا چې اغ داس کړی دی لیا داس وی بل چا خو داس کی سال وړه کړی نه دو دا د ځون نه یو موجود کړه چې الله تعالی صرف یک یو دی. بیا په دای پوسا چې چالو کمیش دا و منی چې الله تعالی یک یو دی دا قرآن د خدای کلام دی. خبره دادو چې په دا ګردی عرب کې خدای ته بل سړی نشه میلاو چې دا یو خوره بالو نعوذ بالله لیا دا بې چې نه هیڅ شی شته دا یې پیغمبر که حالان کې په مکه کې څومره لویه لوی سرداران دي. بیا دوام شار طایف چې پاکې څومره لوی لوی خلق دی د عقل د دولت د زور چې په ټول عربستان کې منلی شوی دی بل څوک نشه خدای ته میلاو یک یو دی دا مرستر سړی جوړ شو. اونزلا ایر نزل شو علیه په ده باندې په دغه پیغمبر باندې از ذکرو دا قرآن من بیننا د مش د ټول عربې په منځ کې یک یو دی شو بل چاته دا نشه میلاو که د خدای تا د عرب کې د یوه انسان چې په پیغمبري یې ورکولای خو څه د کوم د نوم د نمیس د دولت د جایداد د زور چشتان دا وای چې فوراً یې په خلک هر څه شی منلی شول دا یې څنګه خوښ کړ. بل هم بلکې دی ای پیغمبره نبی علیه السلام ته خدای پاک د ده د تسلی د پوره ویایي فی شک من ذکری د دی شک د مو په ده قرآن کې دی څه معنی د تو پیغشتینای امانتداری نیکولای دی په دا تیر د تو څلویښت کوله ژوند کې مو نه اوس چې کله تو دا کیسه ورته وکړه د مو د قرآن لیا د مو د خدای چې لا اله الا الله په مخ بیا دی مخالف شول دا په حقیقت کې پدا پرېستی تو تا وویل چې درویخ زینه یې کنی ته خو یې په ټول عرب کې شتینه یې تبللې لهذا دا د تو سره مخالف نه دی دا په حقیقت کې د مو د خدای د مو د یوه ولي مخالفت کو. پروردگار عالم فرمی بل هم بلکه دی دی ای پیغمبرا فی شک من ذکری پا شک که دا دمو ده نسیاد ده دمو قرآن پا دا کی شک دای دمو ده پیو ولی که شک دای او خدای پاکوی چه دا شکی تر هغا پوری دای چه لیای ده عذاب خوان ندای چه کلای که کلامی ده عذاب لاشتا ورکره بیا استرگی وشی غجینوی وشی عقل وی بیا پا کپاره که سعی شی بیا ارچه اومانی خوور منل بیا اختا فایده نورکوی. بل لما یزوقو عذاب بلکه چه بلا خبره ندو لیایی ندهی چه کلای ده عذاب خواند حقیقت خبره دادو چه انسانون
د شګړې ول د باریکه خبره درته کو د انسانونو د شغولي دوی طریقې دي یو دا چې د هغه انسان سره دای غلطیا وکړو نشکور وکړو بیا ته په اپوسا د دا غونډې غلطي بوندې سترګې پټې کړې شګړې ورسره وکړي په دا شګړې بوندې ډېر انسانون چې لږ انسان انسانیت وي پکښې بیا په دا سامېږي بلکې په شګړې کړل بوندې سپای ها آبیا خلن نه دې راچاوي نه دې خوري چې ښې سوتي دا ځناور دا حیوانات په ښه ژغ بوندې حتی چې یو وخت وای چې پړونګ وهه بیا وي په دا په ځنګل کې دا ژغ یې نه کړل پیو جار دا د جار جار ول ژغ وی پکو دا مولینا دا ځناور دا غومشي چې کله هغه نه داري یا تکلیف وي ورته غونیان ځي خوږېږي لیا څه شی وي مختلف وجوهات وي ځینې لوانیون به لوړ پرپیروي پانه یې چې کله خوږ ږغ پکې نور دا شګړه انعام دا حیوانات خبره بیا ساج دي اکثر انسانون دا دي بیا ځینې داسې وي چا په ښه خبره لوړ نشه کېږي چې کله هغه یو دراز ورکړي داس زر سیخ شي داس مسلمان شي چې بیستي ولې غوړي هغه تیاوي دا وړکي په دغې لامبر دي د پلوه دا وال دا کیسې دا شیینه نه چې بیا یې کله هغه دا بل لورای وویني سادي صاحب وایي چې کله کله داس شي چې ځینې بیمار دا هغه ملیریا څه دو ملیریا ول چې شتنتا چې ډېر شرباتینه ګیلاس ورکوې چې راته به دو د پلونای شربات خوش ګیلاس ورکا دا ورکا دا ورکا که په ساوینه کې ځي په وتښې نشه کېږي یو د کونیلې غوړاب دا په وکا چې په مخ چې ریستېریږي بابه ژنه ته به به یې ورکوي روغره میټو شي نو دا ځنې انسانون بې دغې نه سمېږي نه ځکه خدای پاک دا د غلې د پوره د لوس پرې کولې ول حالانکې دا ثبوت په شریعت کې لیا په چا باندې قصاص د زنا لیا دغې دا شاهدون لیا ګواهون دا دمره مشکله خبره ده چې پخپله څوک نه ویایي چې مو دا زنا کړې دو اپو دا نه چې په لاوړه په یورینه یې سېځا نیکینه وکوږه چې ستي ویایي چې مرګ مې ښه دی ویایي چې یې کړې مې دي په دا نن سابو بادشاهي کې په دا عدالتي نه په دا پاکستاني نه په نور کې څه واچ دا بو امریکا د خدای دشمن دا چې کیم یې نیولې دي ګونتانابې مو به سپېژو واس شپې یې سپارې زدارولی وي خوب ته یې نه پرېږدي ځینې بیا داسې دا یې په داس پېتیاوي پکښې ډیباوي یې چې کله پې وپېژي چې سېسا وخېږي بیا یې بیا رغاکو چې اخر کې دا یقین وشي چې پکښې مړ شول ورته یي چې مانا ته د القاعده ول یې که نه یې ته پلونکا یې بیا وویایي چې یې ه دا یینې داسو په دغې لامبر نور دا د شریعت کښې په دغه لامبر دا د سزا ول قانوني نه دا ډېر کم په ټول ژوند کې د نبي علیه السلام په ژوند کې د زنا په کازیون په شاهدون باندې چېرته ثبوت نه دی شوی نه یې نن څوک کړای شي البته که سړی لیا ښځه د خپل ګناه نه وډور شي وروسته یې اقرار وکړو چې موږ زنا کړې دو د نبي علیه السلام په وخت کې داسې ثبوتي نه شوي دي دا لوړ نه شي نبي علیه السلام وایي چې کله هغه په چا باندې د لوس د پرې کولې ول غلا کیسه روشي لیا په چا باندې د زنا وله کیسه روشي لیا د شروپې د څښلې ول حد روشي فدرا الحدود بالشبهات چې مامولي لږ کیشاک پکې روشي بیا یې ما لوس پرې کوه ما یې مراوه په کوڼ یې ما چتاوه چې بد شي نو خبره دا چې دا د سزا ول ډېر کم خلک وي شریعت ډېر
انتهایی کما خبره دو زخو زکا کلا کلا دا ورتویان یا چه ویلی دا میش گونده نا پویا خالق ویلی اسلام بد نمکوی پار دوکشی دا کسوبونه دا چولی گونده لیا تبرون تویا چه دای و خستی دی دا چا سار پرکوا دا چا پشا پرکوا دا چا لوس پرکوا دا چا چکا پا گرده دنیا کشی تا دا سعی حقیقی علمونه نا پشتنا وکا چې په قرآن د نبی علیه السلام په ټوله زندګي کې په چا باندې دا د رجم وله د زنا وله ثبوت چیرې چا کړی دی چې کړی شي څلور کسه د لونو دا ده د لوس پرې کول داته داسې پښتنه وکړه د ضیاء الحق په وخت کښې په سیند کې د یوه بینک نه چا غلا کړې وه په وخت کښې دی دا د حدود قصاصې هغه احکامات نفذ کړي وي حکم پرې وشي اخبارات کې چې لوس وې پرې کېږي مفتي محمود رحمه الله د علم یو سمندر و هغه نه چا پوښتنه وکړه هغه ورته وویل چې په دا باندې د لوس نه پرې کېږي داس ځای نه چې هلته عام وردرېمې د خلکې حقوق وي جموتن اغلا وکړي لوس نه پرې کېږي اوس دا احکاماتو څوک ور وښایي کیسه دا چې پروردګار عالم فرمیي چې نعمتونه خو مې لوی ور ډېر کړل د مکې اول ته په ګرده دنیا کښې بد امني دو په دی کې امن دی چې دا د خدای د کور مینځور دي په غونډه دنیا کې دمره میوې او دمره شیونه نشته په دی مې ټول کړي دي پیا پوسه په ټول انسانون ته مې دمره عظیم کتوب نه دی ورکړی لکه دی ته مې چې ورکړی دی قرآن په ټول پیغمبرون کښې مې دمره د عظیم شان ول پیغمبر چا ته نه دی ورلژلی لکه دی ته مې چې ورلژلی دی معجزې ولې دې نه مني د دغې وسیله دا دی چې دا ترخه یوه لښته په دی ولګي بیا ډېر زر مسلمان شي کیسه دا درته که چې ځنې انسانون چې کله هغه یو ګړاز وویني یوه د زلزلې جټکا پرې روشي بیا داسې ذکرینه وي کلمې وي دا وي دا خو بیا ولې نه شي ه پروردګاري عالم فرمي چې دی د مو په قرآن د مو په خبرې کې شکوک شبهات جوړوي بله خبره نشته بل لما یذوقو عذاب دی له د عذاب خوند نه دی څکلی چې وڅکي دماغو یې وځوی ته شي سترګو یې هڅیي لیدل وکړو غوږونو یې اروېدل وکړو داسې ور یوه خبره ته سار کښېږدي چې بالکل جي منل یم دو په ځوی کښې بیا منل فایده نه کوم بیا ګړاز ورغلی وي ام عندهم دا خبره چې هره دا پیغمبري و دا سړي ته میلاو سوه د میږ دمره قومي مشرون دي خندانون دي بل دا پیغمبر سوی وی آ خدای پاک وی چې نه د مو د رحمتي خزونې لیا د مو د بادشاهي اختیار دا د دی دی چې دی تکیم خوښ کړو او زه پیغمبر کوه که چې زه یې خوښ کوه پیغمبر وي که په دغه لمبر وي زور دا ولګوي رسۍ پړي څه شی دا وکسي پورته د اسمانونه تر وخیږي عرش د مو د بادشاهي تخت دا دا ونسي چې بیاستي دی څه پیسلې کړو د نبي علیه السلام نه دا وخت یې بند کړو دی یې چې په چار نزله وي بیا دا یې پار نزله کړو که دی سره څه واس وي دا کیسه خدای کړو ام عندهم ایا د دی سره خزائن رحمت ربک اخزونې د رحمت د رب د تو دي ای پیغمبره هغه رب العزیز چا ډېر لوی زورور دی الوهاب چا ډېر بخشش کوونکی دی د خزونې ملکون دی دي چې دی یې خوښ کړو چې دا د پیغمبر وي په دغه دا وحیر سي لیا دا په دغه نر درېمې ام لهم ملک السماوات والارض لیا بادشاهي د اسمونې او د مځکې و ما بینهما د اسمونې د مځکې په منځ کې چې څه شی دي دا بادشاهي د دی دو ځکه دی وایي چې دښته دا میلاویږي شاید دښته دا نه میلاویږي که د دی دا بادشاهي زړه غوړي
فليرتقوا بهذا بورتا اسمونينا توخيجي في الاسباب ده الزرعي ده كابوري غشتايشي كاري ساي زنزيرينا غشتايشي ده ده بورتا لورشي ده مود خدايي چه كيم تختاي عرشتاي پا دغ ده كبزا وكو بيستي چه چاتا پیغمبری ورکوی چاتا انا ورکوی بده دشه ده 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 بیزتای ده پورا چه پا اردو که ورته ای چه وانا خلا و غدم راستارا خبرا نن سابو غوان پا دغلن دام را که خورکا یوی چه اینی ما خبرا وکو وو یا چه گرده دنیو تاکات بدشایی ده ده سر نر آ خدای پا کرته ای چه داده تو حیثیت و دلی دام را غاچه غاچه خبری که دا خدای زیا ده مو اختیار دای چه چه تا یزه ورکاو همیشه ده پورا دای واده پیغمبر خبرانا دا نن ها تر قیامت پوری ده پشتانی خواه همیشه نیت پلا کم وی چه تا خدای ایزت ورکو چه تا دولت ورکو چه تا خدای دست بخت ورکو چه پرچه خبر شالگی جی بل ده اغی سرا مخالف چی وچی پدا بونده غوچ زیای مروی چه ندا پلونکای سره نه مور چوک پیجانی نه پلور پیجانی به مورا به پلورا دادم را ستر سرای جور شا لیا دادم را خورا بالو دو دم را شا دال که ده خدای پا نعمتی نبونده تا ده خدای خدایی تا لوس ورگاداوی چه خدای ویلی ده دست وکرل زده پریشول پا مونده بل ویلی مشاکه ده بدترین جرم دای خدای خپل حکمت تای روزانا دا تبدیله دا شهینا چه چه حکمتی وی سرای دا ده خدای خبره چه چه تا چورا ایزتی ناویر کهی پا دادا کمیتی نکو خپل دا فضل غوری پروردگار عالم فرمی چه دا چه ده مکیو یا دا عرب جند ما هنالک محزومون دا جند ما یو لشکرگای دای دی د جون یو طاقت جوړ کړای دی د تا د دی په مقابله کښې نن کمزوره یې خدای پاک وایي چې دا یو معمولي غوندې لشکار دی او دغه شکست په نصیب دی هنالک محزومون په دغې ځوی کښې دی تا په دا خپل کور کې یو شکست ورته میلاویږي چې دا دی ډېر ځون غابولی په دغې ځوی کښې دیتا شکست ملاویجی من الاحزاب لکا نور لشکر فوجینا تا چه شکستی ناده پیغمبرون پا مقابلا کر غلی دی واتا ملاو شوی دی یکینی پا جنگ بدر که پا اجرات نه اورست دوام کول دی چه چیر دا غاٹ شو دار و غن مردول شو بیا پا شپیر و تکولا نه اورست آغا مکا دا غانه بیا علیه السلام و کمزورای مسلمون چه دی بلل ای فتح کوی دی ده مجرمون غنده نوستی نبی علیه السلام ورته ای چه چه خیال هم دی چه زونن چه عمل کدر سره پا غیجی که آشه کس کسا می دادر تکڑا چه ده قرآن کریم یو یو آیات چه پا شرح دل سره ده زرب پا صفوی سره یک کسی یو یو آیات جون تا معجزادو یو اطلاع کری دو قرآن بیا پا چو کلا نیورسته ده مکی اولی و دنیا لی دلی دو چه پا غیلان بروشول مختا دغا ده چو شکست خوردا کومی چه مختا بیانینا تر شوی دی ده غی تفصیلی سره بیانینا تر شوی دی چه ده پیغمبرون مقابلاتا اواتل تکبوری و پخپل زور پخپل طاقت بونه مغرور وی پروردگار عالم د هغې خالي انمینه وخلي چې یغ پښتنه وکئ د یغ وکئ د یغ وکئ نو توس د پیغمبر مقابله ته راووتلی دغه انجام هم وي په دغې لمبر نن پیغمبرون نشته دی د پیغمبرون وارثون دا قرآن دا د پیغمبر میراث دی د نبی علیه السلام حدیث دا د نبی علیه السلام پیغمبری دو چې د میشتو سپلوسي نه کېدو تر قیامته پورې وي چې د دغې د قرآن خپل څه وي یو دادو چې هر ملو یې په خپله کیسه پسې ګوډه وي دا قرآن و حدیث چا څه وي
de har uz waqt de zmone de pora bilkul sayyidai che pa zun ke kase dana che pa bal ke kase de daghe muqabla mukhalifat ta che chukwozi de yagh la zar la re che kasti muqaddar dai kham khaw che kast khuri laka ris wamlida yo zalam jabari shiriwa مشتو سی پخ پل استرگی آشی کستو چکلی چکلی ولای ولی دا امریکی پا چولا دنیا که ده ظلم یور گرم کڑای دای دیر زروی پسترگی وینه افسوس خبر دادو چه دا دمرا یو ابلیس حق... یو نظام دای چه خام خاخ پل سر جنگوی دا کسامی مختادر تا کریدو چه صدر ناصر ده مصر ده اغ پا یوا موقع دا خبر کریوا چه پا او که مرغون جنگوی دا یکین و سوتا چه پدا که ده امریکی شرارت تا یغی والا جنگوالی دی چه پا سمندر که کابون ووینه چه سر جنگی جی دا یکین و سوتا چه پدا که ده امریکی شیطانت تای او چه انسانون پا خپل کومی نا خپل سر جنگی جی دا یکین و سوتا چه پدا که ده امریکی شیطانت تای دا شیطانت یه شیری دای خونه شی چلی دای А табаи лека де фераон го дече махта на мина зикр кижи, лека де еге табаи до да се де хаке му каблата, че цукуват. Кадер мачар сардар ви, а, де дер хораки му каблата у таба кижи. Кадер азуравара батшаи ви, де хаке му каблата у таба кижи. Да махта првардигари алам, де наби али салам, де тасали де пора, де еге коме, دیگه خلقی نمینا و خلی و آخر و دعوانا ان الحمد لله رب العالمین آمین اله العالمین آده قرآن کریم علمین آده مش پنسیب وگرزوی پروردگارا بیا پا حقبون میج عمل کوین کی وگرزوی ارحم الراحمین ذاتا حق خبرا دی میش پا نظیر دی میش پا عقل دی میش پا دماغ که حق رو ولی پا اغا بندیم عمل کوین کی وگرزوی پروردگارا باطل خبری نجایز خبری دی میش باطل عقیده دی میش پا زلینا دی میش پا ذهن دی میش پا دماغ که باطل رو ولی خدای بیم دیگه نا بچ و سوتی اله العالمین تیر غلطی گناهی نه دمیش نه قصدن شوی وی لبه واسه شوی وی ده قرآن کریم پا برکتی مشتا ماف و گرزوی ارحم الراحمین ذاتا چه چوک هن ده قرآن ده زدکره ده پورا اروی یه ویایی یه پا دغنیاتی زدکره کو چه ارا عملو پا وک خدا ده قرآن کریم پا برکت سر پا چول خلق رحمتی نر نزل که ارحم الراحمین ذاتا دا دی قرآن درس و تدریس لیدا دی قرآن دی حدیث دی دین علوم مرکزینا اسلامی مندرسی پروردگارا دی دغی دی غیب نا دی ترکی اسباب تا جوڑو لاری خدای پاکا چی چوک دی دغی سارا پا چش شکل که امداد کو دی تو دی رزا دی پورا خدایا خلقتا دی رحمت پا نظر وکسی پروردگارا احارا ننگڑی ای دی قرآن پا خاطر پیرا و گرزاوی خدایا چه حجتی نایوی دی قرآن کریم پا برکاتی حجتی نا دی خیر پیرا و گرزاوی ارحم الراحمین ذاتا پا مردگون پا مربوندی رحمتی ناوکی کبرین ای دی جنت بخچی جوڑی که پا زمدی بوندی برکتی نار نزل که ارحم الراحمین ذاتا چا دی حجتی دی پورا دو غشتی وی خدای دی خلکی حجتی نا دی خیر پیرا و گرزوی خدای می سوپر پا سفر که دی مشکلات سر مخو مخشی دو غوری خدای پاکا مشکلات تو پا مخ که اسون دی خدای تی حجتی نا دی خیر پیرا و گرزوی که چرایی وی که کاروباری نوی که هر چشای وی تی پکش کامیابا که که چوک دی دین دی علم لیا دی دنیا دی علم دی پورا لیا دی دین دی خزمتی دی پورا دی جهاد دی پورا دی دعوت و تبلیغ دی پورا لیا دی حلول تجارت دی پورا دی رزق دی گچه دی پورا دی کورنا پا سفر وی خدای تی پا نیک مقصدینا که کامیابا و گرزوی تی ترکی پا نصیب وگرزوی ده هر ضرر نه حفاظت وکی خدای چا زمن نوی نیک صالح
د ورځ دوه عمر زمن ورکی چاته دی ورکړی دی خدای ته ورته نیک تندرست وګرځوي الہ العالمین چا نشته وی نشته په غنی تو بدل کی په چا قرضی وی د قرض نه نجات ورکی چا په کورینا کې ماملی وی زړبدګای وی بے اتفاقی وی خدای آغا ماملی په خیر بدل کی بے اتفاقی په اسلامی اتفاق بدل کی خدای په دا علاقہ کې امن و امان قائم و دائم وسوتے وصلی اللہ تعالی